د ملي پراختیا شرکت اجرایوي رئیس له کندهار والی سره وکتل. د دوشمې په ورځ مازګر کندهار ولایت مقام کښې د ملي پراختیا شرکت اجرایوي رئیس عبدالرحمن اتاش او ورسره مل پلاوي له کندهار والی حاجي محمد یوسف پاس سره وکتل، چې پر مهال د کندهار ولایت مقام د دفتر رئیس مولوي محب الله ګرمسیری، مولوي سلطان محمد او د حیرتان کرنیز صنعتي او سوداګریز کمپلیکس رئیس محمد بصیر حکیار هم حضور درلود. په پیل کې د ملي پراختیا شرکت اجرایوي رئیس عبدالرحمن اتاش لومړی د ملي پراختیا شرکت پر فعالیتونو او هدفونو معلومات کندهار والی ته وړاندې کړل، چې په خبره ملي پراختیا شرکت زراعت، معدنونو، انرژي، اوبه او صنعت برخو کې کار او پانګه چونه کوي، چې په خبرې پلان یې دا دی تر څو په سویل لویدیځ حوزه کې دې برخو کې پراخه اندازه پروژې عملي کړي او هم یې یاد پلانونه په ویډیو شکل له کندهار والی سره شریک کړل. همدارس د ملي پراختیا شرکت اجرایوي رئیس زیاته کړه چې دوی کارن عملاً د افغانستان په ټولو ولایتونو کې جریان لري او اوس غواړي په سویل لویدیځ زون کې هم له ټولو هغو ساحو څخه لیدنه وکړي چې هلته د زراعت په برخه کې پروژې عملي کیږي او هم بندونه او کانالونه جوړیږي، تر څو تر لیدنې وروسته د جوړېدو چارې عملاً فعال کړي. ملي پراختیا شرکت د هیواد تقریبا په ټولو ولایتو کې، حتی په ټولو ولسوالیو کې د آبادۍ او پرمختګ کارونه ترسره کړي دي او په همدغه اساس باندې په دې اواخرو کې د سیاسي تحول نه وروسته د شمال په صفحاتو کې زراعتي پراخه برنامې شروع شوي، نو تقاضا دا وه چې جنوب غرب حوزې ته هم دغه پراختیایي برنامې دلته راانتقال شي. نو د ملي پراختیا شرکت د رهبرۍ د سفر یو د موخ نه دا و تر څو دلته چې هغه ځایونه چې هغه د ودې دپاره د انکشاف دپاره برابر یې هغه د نږدې نه وګوري او په دې اړوند باندې بیا د مشرانو سره خبره وکړي تر څو وکولی شي راتلونکي دې سیمې او حتی د ټول زون ته هغه ګټور تمام شي. وروسته کندهار والی حاجي محمد یوسف پا د ملي پراختیا شرکت اجرایوي رئیس عبدالرحمن اتاش او سرمل پلاوي ته شرغلاست وایه او مننه وکړه چې کندهار ته د ملي پراختیا زراعت، کانالونو او بندونو پروژو عملي کول په مخه سفر کوي او هم یاد برخو کې دلته پانګه چونه کوي.